واغی د لومبه واکه خبره کوله چې اصلي زیاته موسره په لومبه واکه کې شوې ده دماکه چوشوا نو اغل ته خواکی بازار او دکانونو اغه دکاندارانو کې چې کم دې کم شهیدانو یا زخمیانو اغه او چټول لرنو ورکول وې دا بنو چټوي یو کس دورا غری چې چټول په غي ګولای چلولې پسنې جی 1122 والا زمونږ نور ملګری نو اغه چې کم دې په سنایپر باندې وشت دي او هغه په موقع باندې لته شهیدان شوی دي بیا چې هغه لا شو چټول نو هغه مو چټول یو تنه پرېخو نو د مازیګر ماخام واقعا هغه د شپې یوې بجې پور رسیدلې ده خلکو جړل فریاد کو خدای ورل چې کم دینو لاش نه ورکو دغلته اشتعال زیات شوی دی چې یو زمونږ کسور نشته بل زمونږ خلک چې کم دینو شهیدان شو بل ته مونږ ته لاش مو چتې دو تنه پرېدوی نو دا ولې نو یو دا غټه خبره وچې وی چې خلک اشتعال کیو دا مونږ چې راپاسېدلو دکانداران نو دا په دې بنیاد راپاسېدلو چې دلته مطلب مونږ سره ډېر ناروا شو او دا غي ناروا مطلب چې سهل نو نو مونږه بامره مجبورې راوتې او ټوله پټه زمونږ سره په دې کې شامل وي بل یو خبره کوله چې زمونږ یو ملګری چې هغه میسنګ پرسن کیو او دوی سره او مونږ دوی ته وې دوی وی چې مونږ سره دې مونږ ته را کړاله ها د دې غالبا کال او دوی ته وی چې جون دې دربکو خو چې دا اوس کومه واقع شوه او په دې کې چې کوم هغه دی کوم دهشتګر ویشتی نو په دې دهشتګردو کې د دې میسنګ پرسن هم فوټو شته دی چې دم مطلب په مونږ ډزې کړې دی او اف آی آر درج در څه درج دی نو مونږ ورته دا خبره کوله چې په تاسو به عوام څنګه اعتماد کوي چې تاسو ورته ویلې مونږ سره دی پرېدیم نه او بیا دې چې کوم دی فوټو ورکړو چې دا دهشتګر دی اس داسې خو نه ده چې دا ټول خلک میسنګ پرسن یو ته بیا وایي چې دا دهشتګر دی ځکه چې دا یو خو پکې دی پیژني نور پیژني نه نو دا د اسټبلیشمنټ دا طریقه کار دې سره خلک په اشتعال کې راغلي دي او هغه راوتي دي نو د دې لومبه واکې مونږ مزمت کوو د دې دویم مزمت کوو او مونږ وایو چې یو غیر جانبدار مطلب چې د دې تحقیقات یو شخ مونږ غیر جانبدار عدالت ته نه وایو عدالت خو پخپلو کې اړم دی نیم په نیم اړم دی او د عدالت او د اسټبلیشمنټ جګړه ده او د کسته حالات خرابوي امریکایان به پیسې راشي او د دې جنگ به مطلب چې بیا رواني نو دې اغل ته عدالت پړم بيزل عدالت جوډیشري او زمونږ پارلیمنت دا پړم بيزل خپلو کې په جنگ دي ګنده یاران دوستان دي دا بس دوه غوونه دي په دې غو پويږي هغه زب نه ويم چې دا څو غوونه دي نو تاسو په خپل اندازه ولګوي چې تاسو په ټوله خبره کې یو یي چې اسټابلیشمنت سکارو کې نو دوی وتې نظریه ضرورت ته ټیک تا نن روان دي او عدالت یو پارټي نیولې ده لکه چې سړی مړزان جنگي او تاسو طرف ته خو چرګانم خل جنگي لکه چې د بنی ګل مازیګری نو هغه یو سیو ځان تر چې کوم دی ځان ته شي نیولې دی عدالت او دلته چې کوم دی اسټابلیشمنت ځان ته یو چرګ نیولې دی یو چرګ چې کوم دی شین دی دا بل برګ بروک دی نو د چرګانو جنگ په خپلو کې نشته د اسټابلیشمنت او د عدالت جنگ دی خو سیاسيان پکې ځان نه مطلب چې ما مشمره درګړې نو دوی ته فایده ده سیاسيان به جنگ کوي نو جنگ په اسلام آباد کې دی دنیا زمونږ نه نفرت کوي ډالر هم دی ماره په برخې جګرانی چې کم دی زیاتیږي خلک تباه شو سات په سات تیل زیاتی د ایم ایف موعدو سره چې کم دی مونږ تباه او برباد شو او دا اوس نوې ډرامه ده چې دنیا ته وښایي چې پاکستان کې امن نشته ځکه حالات خراب دي که امن نشته نو دا د مرکزي حکومت ناکامي ده که امن نشته دا د صوبای حکومت ناکامي ده که امن نشته دا د سیکیورټي جنسو ناکامي ده ته د عوامو نه څه غواړې ته د بنو د خلکو نه څه غواړې د بنو د خلکو په وینه باندې چې کوم دی تاسو خپل ځان ته دکان چمکاوئ دا خبرې مونږ وکړي او بیا مې عینه تصدیق وکړو او ما ورته چې زمونږ
مشر چې کوم دی رهبر تحریک اسفندیار ولی خان آغا او زنگ مرکزی صدر ایمل ولی خان مونږ چې راتلو دا غي شربادم دی او دا چې مونږ سوایو دا زمون د عوامي نشر پټه आवाज دی دا د غي د طرف نم چې کوم دینو یو تاسو ته پیغام دی او مونږ د بنو خلکو سره ولاړیو مونږ د شهیدانو کورونو سره ولاړیو مونږ د زخمیانو د کورونو سره ولاړیو خدای دې په بنو سخت نه راولي ما دلته پټه ملګرو ته وی چې کلم تاسو وای مونږ به کشپې او کورزي مونږ به تاسو لزان را رسو که سکولې شو کنه چې خدای دې تاسو نه مجني خو که تاسو دې وجني نور کنو رسو شو کول ځان خو سره وجلې شو او ټیک به سره چې کوم دې پزې ولاړ نو تاسو د ټولو ملګرو تشکر او بسوس چې دې حالات ته ګورم نو تاسو به اجازه ته چې مونږ لاړ شو ځکه ملګری ډیر دي خلک ډیر دي کې بیماران هم دي ما خو ځان له سادر او تورې کپړې روړې وې او ما دوی ته وی چې حجرو به کې بشپه نه کوو جومات کې بشپه کوو ځکه چې مونږ د باچا خان ملنګان یو او مونږ ما ته ډیرو خلکو وی میزې په دې تورو کپړو سکې ګرمي ده مې زه داسې جنګ له روان یم چې په خاورو کې به لغړېږم زه به هم داسې لاره کې پروت یم نو زه د دې لپاره ذهني طور تیار راغلی چې زه دلته راغلی یم نو دا تاسو ځان سره ولیکئ چې ستاسو په سخته اول خو زه د ټولو پاټو دی کې مشکور یم چې دې وخت کې دلته تاسو سره لاندې ناست دي او ټول متفقه دي او د مشرانو مشکور یم چې ناست دي او خدای دې وکړي چې د یو متفقه جنډه ورکړي او دلته کار روان شي خو د هغې نه باوجود دا ستاسو چونکې د دیزي یو مطلب مسله ده او دلته به جرګه حل کوي خو که د دې نه باوجود مونږ ته ضرورت و تاسو به وایو مونږ به حاضر یو خدای به تاسو چاته پاتې نه راولي مونږ ډېر غټ غټ جنګونه ګټلي دي والم خوړلي دي شهیدان شوي یو د پاټۍ شهیدان رانه ایستي دي خو اخیری هغه کار شوی دی چې کوم نېشنل پاټۍ اغوستی دی دا په ملکنډ کې چې نه مندې دا د خلکو خوښه نه وه خو دا زمونږ په وینو راغلی دی مونږ مذاکرات کړي هم کامیاب وو او مونږ چې اپریشن کړی هم کامیاب وو دوی مذاکرات هم ناکام دي اپریشن هم ناکام دي مونږ د دوی په اپریشن او په مذاکراتو باندې اعتماد نشته اول به عوام په اعتماد کړي عوام د هغه ځي چې کوم ځای دی وایي چې زه ګزار کوم اپریشن کوم عوام اعتماد کې واله تا خو دوی کورونه تباه کړه جوماتونه یې تباه کړه بازارونه یې تباه شو سکولونه یې تباه شو بال بچې تباه شو نور ترېنه څه غواړي دوی به اعتماد کړي سټیک هولډرز به اعتماد کړي پارلیمنټ به په اعتماد کړي او مطلب چې سوشل ورکر او مطلب چې دا نور خلک دا په اعتماد کړي چې ټول خلک په اعتماد کې شي او متفقه یو فیصلو شي دې ته لاهې عمل وایي دې ته مطلب چې مذاکرات او اپریشن نه وایي لاهې عمل وایي نو چې د خلکو په خوښه لاهې عمل جوړ شي نو چې هر کاري او امن پرې راځي بیا به مونږ د هغې سره ملګرتیا کوو او چې داسې نه مونږ نه د مذاکراتو دوی ملګري او نه چې کوم دی د اپریشن ملګري ډېره مننه خدای هم خاد آباد او خوشحال لره او خدای هم سرون ته خیر کا خدای هم دشمن پاتې راوله او خدای هم کې اتفاق او اتحاد مطلب پیدا کی او خدای دې زمونږ فوج له مکل ورکی پولیس له مکل ورکی اف سی له مکل ورکی او لیویز له مکل ورکی چې دای شهیدان کیږي دا زمونږ بچی دي مونږ ته خپکیږو خدای چې مری نو دا خو د دې د مشرانو پالیسی ده کنه نو دې دې مونږ سره شي چې دا مشران ولا توبګار کو چې دې په دې مجبور کو چې اندرونی او خارجه پالیسی بدله کی الا به من راضی او چې دا ګنده پالیسی امن نشی راتله خدایم خاد آباد او خوشحال لره.